السلام عليكم. افغان مهاجرين ايشو ول ګورنمنت اف پاکستان دغه پالیسی جوړ کړی دا سو وجوهات دي چې دا پاکستان کې چې کم د تیرو سلویختو کالو دغه مهاجر آباد دي افغانان خلک او دغه اوس اوباسي یا بای فورس یا جبرن یا رسامندي طریقې سره یا نور داسې پر امن طریقې سره هو ډیر مهاجر دغه نه غواړي چې دغه پاکستان پریدي او خپل وطن ته افغانستان ته تلاړ شي. خو دغه سمین وجوهات دي ګورنمنت اف پاکستان څه پالیسي جوړه کړي څه پلاننګ لري یا څه تمه لري چې دغه افغان مهاجرین د پاکستان نه ختم شي لري شي او خپل وطن ته واپس لاړ شي. د افغان مهاجرین چې راغلي دا په 1990 کې راغلي چې کله کول وار شروع د رشیا او د چکم د امریکا رشیا چې کله افغانستان باندې ټیک وکړو د قبضه کولو کوشش یې کو دغه مهاجرین راغلي دغه سه ایران کې سیټل شو سه پاکستان کې سه نورو ملکونو کې دغه دیره شو. نو ول سلویختو کالونه زیات تقریبا 24 سالو شو چې دغه افغان مهاجرین وس ګورنمنت اف پاکستان دغه ریسټرکشن لګولې دغه پابندي لګولې دا پالیسی جوړه کړې چې د افغان مهاجرین بازار تر زره خپل وطن افغانستان ته ځي. نو ډېر افغان مهاجرین هغوی نه روزګار هم پاتې کېږي د هغوی زراعت دي د هغوی چې کوم ایجوکیشن سیستم دی یا صحت کې دي داسې نور مطلب ډېر زیات د هغوی چې کوم سارس دي یا نور داسې اباو اجداد دي یا جیدادونه دي هلته به مطلب د هغوی ژوند څنګه وي د هغوی ژوند جا جواک د هغوی سور انتظامات د خوراک د دوې دغه کار دوی نه کړی چې هغه زموږ مل ته یا زموږ معاشرې ته نقصان رسېدلی. خو بیا هم ګورنمنټ اف پاکستان دغه پالیسي جوړه کړه. ګورنمنټ اف پاکستان چې کله یو ایشو جوړه کړی ده پولیټیکل سټیبلیټي د افغان مهاجرینو وتو سره به زموږ ملک کې سټیبلیټي راشي پاکستان کې به سټیبلیټي راشي امن به راشي مطلب دار چې سیاسي امن به راشي ولې د افغان مطلب لا ان آرډر سچویشن لا ان آرډر سچویشن د افغان مهاجرینو وتلو سره به زموږ ملک وطن کې پولیټیکل سټیبلیټی راشي د سیاسي امن د سیاسي جنگ ولدا مهاجرینو شروع کړی دی یا مهاجر خلک دی کې انوال دي دا غلطه خبره ده چې مهاجرین وتلو سره به زموږ سیاسي امن راشي ځکه زموږ سیاسي امن د افغان مهاجرینو یعنی دغه سره تارکینو وتلو سره نه قایمېږي. دلته و چې لا ان آرډر سچویشن قانون به مطلب سټیټ شي د هر یو کس به د قانون دغه کوي. نو موږ چې څنګه پاکستانیان د قانون خلاف ورزي کوو نو دغه افغانستان دومره نه ده کړی لکه موږ پخپله پاکستانی چې کوم باشنده موږ د قانون خلاف ورزي کوو بل چې کوم دا جنگ جګړې دغه زموږ پاکستانی خپل باشنده دي. موږ بنګال وشړو په 1971 کې دا شن کرنټلی اوس افغانستان خو موږ وشړو دا شن سچویشن به راشي چې کوم دا پټان خلک د پښتونخوا خلک دا هم یو سیټ ته کې یا بله صوبه جوړ کړي بس صرف دا ملک به صرف سندیان او یا پنجابیان خوري. نو دا غلطه خبره ده. نو دلته ګورنمنټ اف پاکستان دغه پالیسي دغه تمه لري چې افغان مهاجرین وتلو سره به زموږ وطن کې ملک پولیټیکل سټیبلیټی راشي او لا ان آرډر سچویشن به ښه شي مطلب امن به راشي سیاسي امن به راشي مطلب دا ده چې جنگ جګړې به ختم شي قانون به راشي هر یو سیستم به دغه شي سیټ شي. بل چې موږ وګورو ټیرورزم بل چې موږ وګورو ټیرورزم چې افغان ټیرو دهشتګردي به ختم شي د افغان ولی افغان مهاجرین څه مطلب دهشتګردي یا مطلب داسې بل اسرائیل د ذات یا یهودیان چې دا به ملک دهشتګردي خوري او غریبانان خوري خلک دی هغه نیچرلی مطلب وراثتي طور باندې د لاسونو یا مطلب سکلپل خلک دی کسب مند خلک دی چې هغوی کسب ایزدار هغوی مطلب دا نه چاته سوال کړی نه داسې کرایم کړو. نو دلته ګورنمنټ اف پاکستان وایي چې دغه افغان مهاجرین د پاکستان وتلو سره به زموږ ملک د شهرګردي ختم شي دا د شهرګردي دوی پخپله جوړه کړي دا ټیروریزم دوی ملک پخپله جوړ کړي دلته افغان مهاجرین دوی ټارګټ کوي چیرې دا د شهرګردي یا ټیروریزم دا بدامنی یا بدخالی یا انتشار دا مهاجرینو جوړ کړي دا خبره هم غلطه ده چې افغان مهاجرینو وتلو سره به پاکستان کې ټیروریزم ختم شي سو پر چې زموږ لیډرانو یا خپل مسکې دغه غدارانو دا غلطې پالیسۍ نه ختم شي زموږ ملک ته ټیروریزم نشي ختمېدلی. بل چې موږ وګورو اکانومیک ډیولپمنټ زموږ ملک کې به معاشي ترقی راشي اکانومیک ډیولپمنټ زموږ چې کوم معیشت خراب شوی دی
نو دا به بیرته سټیبل شي، بیرته به امپروو شي، سټینډرډ به شي افغان مهاجرینو سره. نو ملګرو تاسو چې اصل کې سوچ وکړي، زموږ چې کوم ټول بزنس دی، کوم ټریډ دی، کوم انډسٹریل سچویشن دی، کوم اګریکلچر دی، ټول دا سیستم دا مهاجرین سنبالي. مهاجر مطلب تکړه خلک دی، خوریکه هو او ډیر محنتي خلک دی. زموږ د پښتنو بیا د پښتونخوا له پاکستان صرف خبرې زده دي، مطلب دا چې نه کسب ولا ورجی، نه خو نشته، نه سکل شته، نه ایجوکیشن ته هیڅ قسمه دغه نه لري. دا زموږ ټول سیستم چې 44 ساله سنبالو، دا مهاجرینو سنبالو. نو دغه زموږ ګورنمنت اف پاکستان وی زموږ عوام چې افغان مهاجرینو وتلو سره به زموږ موشت خشي، او دا هیڅ کله بونی چې کله زموږ د اکانومیک پالیسی نه خشي وي، زموږ کله چې زموږ اکانومیک پلاننګ نه شي وي، زموږ مطلب اګریکلچر سیستم سترونګ شي وي یا انډستریل، نو زموږ اکانومیک ډیولپمنت په دغه شان سلو او بیکورډ روان وي. بل چې موږ وګورو اکسپورت، او زمونږ به اکسپورت مخکې شي، نو اکسپورت هم د افغان مهاجرینو سره حقیقي کېدای نه شي. زمونږ چې نن سبا اکسپورت کم شوی دی او امپورت زیات شوی دی، نو ګورنمنټ پاکستان مهاجرینو وتلو، مهاجرینو شړلو سره یا د پاکستان نه شړلو افغانستان ته ورتللو، نو دغه شان چې دی وایي چې زمونږ اکسپورت سترونګ شي، نو دا هم غلطه خبره ده. افغان مهاجرینو سره زمونږ برآمدات نشي سترونګ کېدای. که بنگلاديش ختمولو سره زمونږ د پاکستان ستان چې کوم برآمدات دي هغه خشوي، اوس به موږ دلته مطلب باغ باندې یقین ساتلې، موږ ته دغه باور وي چې افغان مهاجرینو وتلو سره چې دا موږ باسو دي سره به زموږ اکسپورت خشي. زموږ ټول سیستم ډیسټرب دي، زموږ سیستم ټول چې کوم دي هغه ډاون روان دي، نو زموږ د افغان مهاجرینو وتلو سره به اکسپورت نشي ختمېدلې، نشي زیاتېدلې. دغه شان امپورت به زیات وي، ځکه زموږ پالیسي نه غلطي دي، زموږ ار یو سچویشن هغه ډیسټرب شوی دی. بل چې موږ وګورو کلچر اینڈ سوشل سچویشن چې زمنګ کم ده، هغه سره چې بیا زمنګ وګورو کرایم وګورو، ګورنمنټ اف پاکستان او زمنګ د عوامو بل یو پالیسی جوړ کړی چې افغان مهاجرین راتلو سره زمنګ چې ثقافت ته پاغه داغ لګیدل، زمنګ ثقافت خراب شوی دی، یا غو مطلب زمنګ خپل ثقافت تر شوی، او زمنګ چې کوم سوشل اکټیویټیز یا خراب شوی دی، او دا شان کرایم دی، جرایم پېښه چې دا سیوا شوی دی. وملګر وګورئ چې افغان مهاجرین سره زمنګ دستکاری خښوی دا، زمنګ ګولکاری، زمنګ ته اخندی کرافټس، زمنګ ټول سیستم هغه چې کوم کلاشنکوک کلچر دی یا نور موږ اړیو سیستم ګورو، هغه افغان مهاجرین دلته هنر راوړي، دلته سکل راوړي، دلته کسب راوړي، دلته زدکړه راوړي. دا او دلته زمونږ ګورنمنټ اف پاکستان وی چې د افغان مهاجرینو راتلو سره زمونږ کلچر ډیسټرب شوی، دغه نیگیټیو اثرات په دې غورځېدلي. دغه شان سوشل چې وګوري، مطلب دا ده چې دغه سوشل ایول زی معاشرتي بیماری نه سیوا شوی دي، او کرایم مطلب دغه غلا ډاکوا یا مطلب ګداګری یا نور دغه شان مصیبتونه دا سیوا شوی. دا غلطه خبره ده. افغان چې تاسو وګوري، مطلب دا ده وګور دلته کوچان دي، خپل ساروی ګړي بیزی هغه سره یا میخي، دا شان هغه چاته سوال نه کوي، هغه قتل غارت نه کوي، کنزل نه کوي، نه چاته مطلب بد ردی وای، نو معاشرتي بیماری نه وای، نه خوري، نه چاته مطلب پوله پټي باندې جګړه کوي، نه پلارو باندې جګړه کوي، نه مطلب حکومت باندې دغه طنز او مزاح کوي، نه عوامو سره دغه کوي، مطلب هغه ټول منټلی هغه فزیکلی او منټلی هغه دوه دواړه طریقو سره هغه یو پازیټیو نیچرلی پازیټیو خلق ته پیترتی تور باندې هغه مخنتی یو خه خلق ته، مطلب دغه چې زمونږ دغه داوی چی دی چې دوی زمونږ ثقافت خراب کړي، دوی زمونږ تهذیب خراب کړي، دوی زمونږ معاشره موشت خراب کړي، دا غلط خبره. افغان خلق اوس پورې اس قسمه داسې دغه نه دی کړي، مطلب سو پورې چاغوی سره چا ظلم نه کړي، هغه پورې هغه دغه نه کوي، مطلب دا چې پور امن خلق ته، مینه خلق ته، او امن پسند خلق ته. بل چې موږ وګورو دغه شان وی زمونږه ایجوکیشن دي سره خراب شوی دی، ایجوکیشن او هیلث ډیپارټمنټ چې موږ ګورو، او وی دغه سره د افغان مهاجرین راتلو سره زمونږه وی تعلیم خراب شوی. ساسو تعلیم مخکې کوم مطلب زمونږه چې دغه تھیوریټیکل ایجوکیشن دا شان صحت وګوري، او د صحت زدي سره افغان مهاجرین راتلو سره زمونږه مطلب هر قسمه بیماری نه خوريږي، موږ په خپل مطلب نچری تور باندې بیمار خلک دي. دا شه زمنګ ایجوکیشن سیستم وګوري، هغه د وخت سره بیکار دی. هغه برټش ایجوکیشن سیستم موږ پالو کو چې کوم اولډ او ډیټ سیستم دی، نو هغه مطلب باجیرونو دلته
سکړې مونږ له نه د تعلیم مقور کړي نو له مونږ د صحت مقور کړي نو له مونږ د روزګار مقور کړي اس قسمه مواقع کغه میل لیک پی میل نه په کالجونو کې غوله کوټه شته نه په یونیورسيټي کې شته نه په سکول کې نه ببل داسې پلیټ فارم کې شته چې هغه خپل مدرسې چلی په مدرسو مونږ پابندې لګولې چې دا مدرسې او مهاجرین نه چلی ځکه دینه بیا جهادین او ګروپونه دا کې او بیا انتشار او یا دهشتګردي ټروریزم خوري نو دا د زمونږ عوامو زمونږ ګورنمنت پاکستان چې دغه یو دا وکړي چې ایجوکیشن او هیلت محکمه زمونږ ډیسټرب کړی دا یا ډاون کړی دا د مهاجرینو د لاسه دا هم غلطه خبره اوس به تاسو ویني چې مهاجرینو وتلو سره زمونږ صحت ښه کیږي د صحت کا محکمه یا هسپتالونه یا بیمارین یا ختمیږي یا نه دا شه زمونږ تعلیم به وګوري چې اوس ښه کیږي یا نه داس به اوس به تاسو د آینده یو کال دوه کې وګوري چې دغه افغان مهاجرینو سره زمونږ تعلیم څومره ښه کیږي یا زمونږ صحت څومره ښه کیږي دا هیڅکله نور خو هم خرابیږي دغه شان سچویشن روان دي بل چې موږ وګورو اګریکلچر چې موږ وګورو و دې سره زمونږ اګریکلچر خراب شي اګریکلچر او دغه شان انډستریل سچویشن چې موږ وګورو انډستریل د افغان مهاجرینو سره زمونږ زراعت خراب شو زمونږ صنعتکاری ختم شوله وزارت زمونږ دی زمونږ په ځمکو مطلب قبضه کړی دی زمونږ مطلب دی سره دغه هاوسینګ سیستم وو شو دی مطلب مارکیټونه یا ټریډ دغه شو دا سره زمونږ انډستریل د دې ټول روزګار د مهاجرینو په لاس کې نو مهاجرین چې ګوري هغه وټلې کلاوي کارخانه به کلاوي هغه مخنتی سي غړ غړ کاروبارونه چې ګوري غړ غړ بزنس چې ګوري غړ غړ لوی لوی ټریډ چې ګوري د افغانستان دی او د افغانستان خلک کې چلی دلته پښتانه زمونږ واړه واړه کاروبارونه زمونږ سري یا مطلب ټیچینګ یا د ډاکټرۍ شواله یا د انجینرینګ دغه زمونږ فیلډونه دي او د کم غټ سرویس چې ګوري کم غټ بزنس دغه افغان مهاجرینو په لاس کې دي بیا چې بل موږ وګورو وی دغه بل چې زمونږ کم د انوایرنمنټل سچویشن وی دی ماحولیات ماحول چې کم سچویشن دی دغه دوی خراب کړی دی دا هم غلطه خبره ده انوایرنمنټل سچویشن دوی مطلب دا ده چې دې سره مهاجرین راتلو سره زمونږ چې کوم ماحولیاتي الودګي دغه سوا کې ماحول خراب شوی دی یا ډیسټرب شوی دی دا هم غلطه خبره ده مطلب دا ده چې په دې زمونږ دغه نشو کولای چې ماجر راتلو سره زمونږ معاشره خراب شوی یا ماحول ډیسټرب شوی دی دا هم غلطه خبره ده او مطلب دا ده چې ناقبل یقین خبره ده دغه هم موږ نشو دغه کولای بل چې موږ وګورو دغه چې کوم دی ایکسپایر ډاکومنټیشن دوی چې کوم ډاکومنټس هغه دغه شوی دی ایکسپایر شوی دی ډاکومنټیشن دا شان د دوی چې کوم دغه ایکسپورت به چې موږ ډیپورټیشن د دوی کوم نه ډیپورټیشن و دوی چې کوم ځان سره هغه ډاکومنټس کړی کوم هغه ویزا و یا نور د هغه ویزا ټو یا کارډونو هغه ایکسپایر شوی دي دغه به ختمول غواړي دا شان د ډیپورټیشن چې موږ وګورو دغه چې کوم دی دی وسو د دغه د پاکستان د شړلو وخ راغلی دی نو دغه ګورنمنت پاکستان له مطلب دا دی دغه چې دغه دوی له خپل کارډونه ورکړي مطلب دوی له هم دغه شان یو سوشل رائټس ورکړي پولیټیکل رائټس ورکړي یو لایف سټانډرډ دوی له ورکړي چې دغه کارټونه دوی له رینیو کړي دغه شان ډیپورټیشن دوی له کو چې وسته هغه وخ راغلی چې مهاجرین به پاکستان نه خپل وطن ته بزي نو مطلب دا دی چې دې سره به زمونږ د هر قسمه چې کوم پولیټیکل سچویشن یا لا ان اډر سچویشن یا موشیت یا نور سیستم دی دغه زمونږ سترانګ کی بچ ګوري کنټرول اپ اور پاپولیشن بل دا خبره ده چې افغان مهاجرینو وتلو سره به پاکستان چې کم اور پاپولیشن دا به کنټرول شي چې اوس تقریبا 24 کروڑ ته رسیدلی ده دا به کنټرول شي ګورنمنت اف پاکستان وای چې کومه مونږه مهاجرین تقریبا 10 لاکونه 22 لاکه پورې دغه مهاجرین وتل وې د سره د پاکستان پاپولیشن کنټرول شي نو آیا تاسو ګورئ چې صرف افغانستان دغه جنریشن یا ریپروډکشن سیوا کوي او کنه دغه پنجابیان یا سین بلوچستان دغه نور چې کوم پښتانه دي دی په اور پاپولیشن کې څومره انوال دي مطلب چې دغه داوا پاکستان لري چې افغان مهاجرینو وتلو سره به پاکستان کې مطلب امن راشي او دغه شان اور پاپولیشن به هم کنټرول شي او انوایرنمنټل پولوشن خوب هم کنټرول شي د خبره ګورنمنټ پاکستان کړی دا مطلب دا لري چې دا اس قسمه دغه نکېږي بل چې موږ وګورو د دوی چې کم دی ویټریډ دی هغه تجارت دی دا پاکستان ته واپس ملاو شي دا چې کم بزنس دی دغه شان چې به کم هاوسینګ دی
دغه سیستمونه به کنټرول شي دا ټر چې کم په افغانانو په لاس کې دا بیرته وي پاکستان خلکو ته میلاو شي نو پاکستان خلک پاکستان عوام دغه تجارتونه نشي کولای کوم چې افغان مهاجرین کې دغه بزنس ته وګوره دا هم د افغان مهاجرینو په لاس کې دی هاوسینګ چې دوی کومه کومه پراپرټۍ نه کړي کوم کورونه جوړ کړي دا پاکستان ته دغه شي د سره به د پاکستان اګریکلچر انډسټریل سیستم کوم سترانګ شي آبادی هم کنټرول شي تجارت هم ښه شي بزنس هم ښه شي او دا شان آبادی مطلب دا چې کوم پراپرټۍ یا کورونه جوړیږي پاپولیشن سیوا کیږي روان دي دا به کنټرول شي دا هم مطلب غلط خبره دي سره اس قسمه دغه نه کیږي نو دغه دغه نو هم دغه شان عملګرو چې به موږ وګورو سمګلینګ کیږي سمګلینګ افغان خلک چې کوم مهاجرین دي دا خپل وطن ته سمګلینګ کوي بارډر ټو بارډر سمګلینګ وی کوي نو دغه ته چې وګوري مهاجرین خو باندې دغه دغه لګي یا مطلب دغه داوه پکې چې افغان مهاجرین دغه سمګلینګ کوي کله ایران نه تیل تر پټې کله ایران ته وړي یا دغه شان پاکستان چې کوم سورس دي هغه افغانستان ته وړي افغانستان سورس دل تر وړي نو دا کی صرف افغان نه دي دا کی مطلب پښتونخوا خلک کم دي سندم دي بلوچم دي دغه شان پنجاب خلک کم دي دا کی زمون لیډران هم شامل دي مطلب دغه داوه وشو چې دی افغان مهاجرینو شړلو سره یا تک سره افغانستان ته پاکستان کې سمګلینګ کنټرول چې ختم بشي دا خبره دا داوه هم غلطه ده بیکاره ده فضول ده افغانستان مهاجرینو وتلو سره زموږ سمګلینګ نه د ټکیږي او نه ختمي ځکه چې زموږ ټول سیستم په سمګلینګ روان دي ټول په کرپشن روان دي ټول په فیوریټیزم او نیپوټیزم باندې روان دي دا سره دغه دغه نه کیږي او بل چې دا کنټرول دغه چې کوم ډیټوریټ کنډیشن دي یا بیډ کنډیشن بیډ کنډیشن زمونږ کم روان دي زمونږ چې کم د روزمره ژوندۍ کې دغه بد حالات روان دي دا یو مطلب دا دی ژوند په جاخو کې لانجو کنجو کې دې سره به زمونږ ژوند جواب خسته شي زمونږ به تهذیب ښه شي معاشره به ښه شي زمونږ ماحول به سټپ شي دا خبره هم بی بنیاده ده چې افغان مهاجرینو وتلو سره به زمونږ ملک نه امن راتللی شي نه معاشت ښه کېدی شي نه لا او قانون راتللی شي نه زمونږ په آبادي کنټرول کېدی شي زمونږ نه زمونږ اکسپورټ ښه کېدی شي نه